नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वज़कुरू इज़ अंतुम क़लीलुन मुस्तज़अफ़ून फ़िल अर्ज़ि तख़ाफ़ून अन यतख़त्तफ़कुमुन नास फ़आवाकुम वअय्यदकुम बिनस्रिही वरज़क़कुम मिनत तय्यिबाति लअल्लकुम तशकुरून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरतुल अनफ़ाल नहम पाराश पविष्टम नंबर आयत दे पमक्य आयतुन की ईमान द तकाज़े मुताबिक अल्लाह जल्ल शानुहु द ताबेदारे हुक्म बयान वस्पति आयतुन की अल्लाह रब्बुल आलमीन द इनामात द शुक्रिये पतवर द अल्लाह पाक द कमाले ताबेदारे हुक्म की। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाई ए मोमिनान मुहाजिरीन व सहाबे किराम तासो मक्के ढेर कमजोरी गणले शुई द दुश्मनानो द वजना तासो ढेर प तकलीफ औ पयर के हुई लेकिन कल चे तासो हिजरत को अल्लाह पाक तास इमदाद को तासो ते खैस्त पाक रिज़्क़ दरको तासो द दीन निअमतनु शुक्रिया अदा कई और अल्लाह जल्ल शानुहु ताबेदारी हो कई ज़का क़ैदा और दस्तूर दादी जिसो कचाबा इनाम और एहसान की दा मुनअम अलैहि ददी मुनअम शुक्रिया अदा कई अल्लाह पाक दरबान इनामात उकड़ल ददी इनामात तो शुक्रिया दादा चल अल्लाह पाक ताबेदारी हो गई। अल्लाह जल्ल शानुहु फरमाई ए मोमिनानो तासु जमा सरा और जमा द पैगंबर सरा ख़यानत मको और तासु अमानतुन की ख़यानत मको। शान नुज़ूल ददी आयती करीम दासिद हजरत अबू लुबाबा रज़ी अल्लाह अन्हु ना यहूदियानो द बनु कुरैज़ी तपूसु कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमन सरा मुआहदा कई औ कनक यानी नबी अलैहि सलाम सर चे जमन कम मुआहदा वा बागी बरकरार बात दी औ कना अग मुआहदा मा तशवीर हजरत अबू लुबाबा रज़ी अल्लाह अन्हु दी बनु कुरैज़ो सरा ज़ाड़ो ताल्लुकात औ बदी बनु कुरैज़ा की अबू लुबाबा रज़ी अल्लाह अन्हु अहलो अयाल उसे न दो इशारों कड़ा पमरे बांधे को तरह का चिद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम स्तास सरा द मुआहदी मुबारक दा ख्याल दी ये निस्तासो द कत्ल इरादे करे मरे बांधे लास राह को ये नितासो मड़कई प्रेक दी मुना ज़का द खंदक प मौका बांधी ददी बनु कुरैज़ा दी खपल मुआहदा मा तकड़ियो और दी द मुशरिकान द मक्की सर योज़े शिव नदी चिकल मुआहदा मा तकड़ा नबी अलैहि सलाम द दी मुबारकी द कत्ल इरादा उकड़ा और अबू लुबाबा रज़ी अल्लाह अन्हु खताशो पतकाज़े बशरी सरा और अगद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आग इरादे दी तब इशारे सर बयान चूंकि दो अहलो हयाल दगल तवसीदो न बदल वाजिबान दी चिदकल इशारा उकलो सोचो चिदा ज़माना घट गलतियों शुआ मा नबी अलैहि सलाम यो राज दी तोवे फौरन रागी और मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वेस्तने पसेजान को तरो और दावादा और कसमों को
پوری چې الله پاک زماف کړي نه تر هغه بزو د دې ستن نزان پران نزو ستن پسې ځان تړلو کله او فراق سکا کېمن کله با هوش کې راغی بیا په پاسه کله بیا به هوش شو وو یا اتر وظیف په دې حال کې د ستن پسې ځان تړلو اخر الله جل شانه د توبه قبول کړه بیا دوی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم بما خپل لاس باندې پرانځي ززان نه پرانځو نبی کریم صلی الله علیه وسلم راغي او یا اتر وزبا دا صحابی دستن پرانستو الله جل شانه د دې صحابی توبه قبول کړه الله جل شانه دې موږ او تاسو بیا حرمین ته د عبادت لپاره بوزو ریاض الجنت کی وستندا اگے تویلی شی استوان ابو لبابا دغ استن پسی حضرت ابو لبابا رضی اللہ عنہ زان تڑلو اغازے بعد اسم استن ولاړه دا داد ابو لبابا رضی اللہ عنہ توبی سے اللہ دې موږ تاسو بیا د عبادت لپاره بوزو یا اللہ جل شانہ فرمائے کہ اے مومنان استاسد مال اولاد استاسد پار فتنہ ابو لبابا رضی اللہ عنہ تجھ تکلیف کو رسیدو او دا زمر سخت پزان تھی رکڑا دا دخبر اہل و عیال دوز اللہ پاک فرمائی کہ دا مال او اولاد استاسد پار فتنہ فتنہ پتریو مانو باندے رہا یو معنا د فتنی عذاب دا چې دا مال د وجه تاسو سره پروزي عذاب کې مبتلا کیږي یو معنا د فتنی عذاب لکه پرونی درس کې تیر شوی وتقوا فتنه تاسو یریږي د عذاب داسې عذاب چې आवाज مجرمانو ته بنرسي یو معنا د فتنی عذاب ویم معنا د فتنی امتحان دا انما اموالکم و اولادکم فتنہ ستاسد مال اولاد ستاسد پار امتحان دی آیت دی مال اولاد حق تاس ادا کوئی او کن ادا کوئی ستاس امتحان او دری ممانات دا فتنی اغسیز اغا اشیاء چاہا سبب دا عذاب گرزی دا ہم پمانا دا فتنی باندی رازی لکہ دا مال او اولاد دیر کرت دا انسان دا پارا سبب دا عذاب گرز دا مال دا وجہ انسان حرام حلال فرق نکے دا مال دا وجہ انسان دا بل مسلمان حق پوری دا مال دا وجہ مسلمان دروغ ہوئی دا مال دا وجہ مسلمان دو گور کئی دا مال دا وجہ مسلمان سود کئی دا مال دا وجہ انسان پا عذاب کی پروز دا شان اولاد دا وجہ انسان حرامی گٹی دا اولاد دا وجہ انسان بالماضی کئی دا اولاد دا وجہ انسان دا اللہ پاک نافرمانی کئی دا اولاد دا وجہ انسان دا دنیا حلال او دا حرام تمیز ختمی نو دا انسان دا باران سبب دا عذاب گرزی نو دا فتنی دا دری مانی نو اللہ جل شانہو فرمائی چستاس دا پار دا مال او دا اولاد امتحان دی یا سبب دا عذاب دی دا دی دا فتنی نزاد مساعد احساس و خیال میں کلچل انسان بچی ہوگی بھی نبیہ دی حرام تملاس خچو دی دا مال دا پارا دا روغم کو دا مال دا پارا دا جماعت دا بمبیم پٹے دا مال دا ود دا بچو دا وجنا دا جماعت بقسم غلا کئی دا گناہ دی کئی دا مال دا وجی یا دا بچو دا وجی پیسی ورسر نشتا دا جماعت بقسم باتے پیسی ورسر نشتا دا جماعت نا غلام کئی دا ولی دا سر پیسی نشتا نو دا پیسی گٹل دا پارا عذاب حالکہ جماعت تا خلق چاندر اڑی جماعت کو اللہ کو دے پدی کے وہ خلق لگئی تا وہ خلق جوڑئی پدی کی چیدے یو سیس کمی وی نو خلق اغفور کئی او چیو سڑی راشو دا جماعت نم لکی مثال خلا کئی دا دیر نا بویا دی او دا پارا دا مال عذاب
کمال حلال وګټه استاد پاره د فیدین حلال رزق ګټل دا عبادت دی دا مال انسان په ګناه کې واچي دا رنګ انسان اولاد په ګناه کې واچي نو الله جل شانه فرمایي چې تاسو د دې مال اولاد د فتنې نه ځان وساتئ زما سره تاسو د پاره ډېر لوی ثوابونه دي الله دې موږ تاسو د مال او د اولاد د امتحان نه وساتي نو فرمایي وذكروا اذ انتم قليل او تاسو یاد کړه حالت چې کله تاسو وکم مؤمنان کم په مکی زندگی مستضعفون فی الارض تاسو کمزور ګڼل شوي پس مکه کې مؤمنان په مکه کې ډیر کمزور ګڼل شوي زکات ته زور ور خلق کافران په مکی زندگی تخافون يتخطفكم الناس تاسو یریدئ چې تاسو بہت تختی خلق مشرکانو نه یریدئ چې موږ مسلمانان بہت تختی تکلیف پر آتا فآواکم پس اللہ پاک زیدر کړ تاسو ته هجرت مو کو د مدینه منوره زیدر وأيدكم بنصره او الله پاک تاسو مضبوط کړی په خپل امداد سره په مدینه کې تاسو امداد او خې مضبوط کړی او دومره مضبوط کړی چې تاسو د دشمن مقابله کې په جهاد کې ودرېږئ ورزقكم من الطيبات او تاسو ته رزق درکپا حلال فراخ رزق په مدني زندگی کې شروع لعلكم تشکرون دپارا دی چې تاسو شکر ادا کړئ یا ایها الذين امنوا اے مومنانو لا تخونوا الله والرسول تاسو خیانت مکوئ د الله او د رسول سره وتخونوا اماناتکم او تاسو خیانت مکوئ په خپل امانتونو کې وانتم تعلمون حالدار چې تاسو پیږئ وعلموا تاسو پیشئ انما اموالکم اولادکم فتنه چې بشک تاسو د مالونو تاسو د اولادو تاسو د پاره فتنه ده وان الله عنده اجر عظیم او یقینا د الله پاک سره وی بدلی دي واخذ الحمد لله